جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا إن الباطل كان زهوقا إن الباطل. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. د ماخام د لمانځنه مخکې نفل کول سنت نه دي او سنت ویل ورته مکروه دي. د دې لپاره به د الله پاک په توفیق باندې زه لس احادیث پیش کوم. د هغې نه به تاسو ته معلومات وشي چې د دې دوه رکاتو نه کول بهتر دي او دې ته سنت ویل مکروه دي. اول، عن طاووس قال سئل ابن عمر عن الركعتين قبل المغرب فقال ما رأيت أحدا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم يصليهما ورخص في الركعتين بعد العصر. أبو داود جل أول صفحة يوصل أو دوأت يا ده حضرت عبد الله بن عمر رضي الله عنهما دما خام دل منزنا مخكي ده دو ركعتون نفل مبارك پختنا وشوا نو أغور تو فرمل چما ده رسول الله صلى الله عليه وسلم زمانه کې هیڅ څوک د دې دوو رکعاتونو نفل په کولو باندې نه دی لیدلی او په دې مې هم څوک نه دی لیدلی چې د مازیګر د لمانځنه وروسته دوو رکعاتونو ته اجازت ورکړې وي. دویم، عن حماد قال سألت إبراهيم عن الصلاة قبل المغرب فنهاني عنها وقال إن النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر لم يصلوهما. كتاب الآثار للإمام أبي حنيفة برواية الإمام محمد صفحة 12. حضرت حماد فرمي چې د إبراهيم نخعينا د ماخام د المانزن مخكي د دو رکاتونو په باره کې پوښتنه وشوه. ما ترینه پوښتنه وکړه. حضرت حماد فرمای چې ما د ابراهیم نخعینه د دې دوو رکعتونو په باره کې پوښتنه وکړه، نو هغه زه منع کړم او وی فرمایل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم او ابو بکر رضی الله عنه او حضرت عمر رضی الله عنه د ماخام د لمانځنه مخکې دا دوه رکعت لمونځ نه دی کړی. دریم، عن ابراهیم قال لم یصلی ابو بکر ولا عمر ولا عثمان الركعتين قبل المغرب. مصنف عبد الرزاق جلد 2 صفحه 315. حضرت ابراهيم نخعي رحمه الله فرمائي چې ابو بکر عمر عثمان رضي الله عنهم د ماخام د لمانځنه مخکې دوه رکعت نه دي کړي. سلورم، عن ابن المسيب قال كان المهاجرون لا يركعون الركعتين قبل المغرب وكانت الأنصار تركع بهما. مصنف عبد الرزاق جلد 2 صفحة 315. حضرت سعيد بن مسيب فرمائي چې مهاجرون با دما خام دل منزن مخي دوركات نفل نکول او أنصار بکول. فينزم حديث، عن عبد الله بن بريدة عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال بين كل أذانين صلاة إلا المغرب. كشف الأستار عن زوائد مسند البزار جل أول صفحة 304. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي چه ده هر دو أذانون يعني ده أذان و ده إقامت پا ما بين كلمونز ده غير ده مخامنا دلتا ده أذان پس متصل فرض دي. شپغم حدیث، حضرت جابر رضی الله عنه فرمائی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د بیبیانو امهات المؤمنین ما پوښتنه وکړه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به د ماخام د لمانځنه مخکې دوه رکعته کول او کنه. نو ټولو بیبیانو وویل چې نه کول. یوازې ام سلمې رضی الله عنها فرمایل چې صرف یوه ورځ یې زما سره وکړل او بیا مې ترینه پوښتنه وکړه چې دا کوم لمونځ دی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم راته وفرمیل چې د مازیګر نه وروستنی نفل رانه هیر شوی و، هغه مې وکړل. رواه تبرانی فی کتاب مسند الشامیین بحواله نسب الرایه جلد 2 صفحه 141. وهم حديث، عن عبد الله بن بريدة قال حدثني عبد الله المزني عن النبي صلى الله عليه وسلم قال صلوا قبل صلاة المغرب قال في الثالثة لمن شاء كراهية أن يتخذها الناس سنة. بخاري جل أول صفحة يوصل أو پنزوس. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمل چه دما خام دل منزن مخي المنز كوي په دریم ځل یې وفرمیل چې که د چا خوښه وي نو هغه دې کوي او که د چا خوښه وي نه دې کوي. دا خبره پیغمبر علیه السلام ځکه وکړه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دې دوو رکعتونو ته سنت ویل نه خوښول.
کراہیت ان یتخذها الناس سنۃ. پیغمبر علیہ السلام دا مکروہ گنلا چې څوک دې دې ته سنت وای. بخاری جل اول صفحه یوصل او 50. اتم حدیث، ابو تمیم د ماخام د مانځنه مخ کې دوه رکعت نفل وکړل. مرسد ابن عبدالله تعجب وکړو، نو عقبه ابن عامر الجهني ته ورغلو او د خپل تعجب ذکر ورته وکړو. هغه ورته وفرمایل چې موږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په زمانه کې دا دوه رکعت کول. نو مرسد ابن عبدالله ورته وفرمایل چې اوس ولې نه کوئ؟ هغه ورته وفرمایل چې اوس موږ مصروف یو. بخاری جل اول صفحه یو سل او 50. د دې حدیث نه معلومیږي چې په ابتدا کې به دا دوه رکعت کېدل او وروسته بیا د صحابه او د تابعینو په زمانه کې بالکل متروک شول. که متروک نه وای نو مرسد ابن عبدالله به تعجب نه کولو. نهم حدیث، عن السائب ابن یزید ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال لا تزال امتی علی الفطرة ما صلوا المغرب قبل طلوع النجم. مجمع الزوائد جل اول صفحه 310. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې زما امت به تر هغه پورې په فطرت باندې وي تر څو چې د ماخام المنذ د ستورو درا خاتون مخکی کوي. لسم حدیث، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې روزه دار د روزه ماتي په وخت کې د ماخام منځ کوي او د ستورو درا خاتلو نه مخکی کوي. عن ابي ايوب قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم صلوا المغرب لفطر الصائم وبادروا طلوع النجم. رواه احمد ولفظه عند الطبراني صلوا صلاه المغرب مع سقوط الشمس. مجمع الزوائد جل اول صفحه 310. ان رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې د روزه دار د روزه ماتي په وخت کې د ماخام لمونځ کوي او د ستورو درا خاتلو نه مخکې کوي. ورته په دې حدیث کې راغله چې د ماخام په لمونځ کې تعجیل پکار دی او دا دوه رکعت نفل د تعجیل سره منافی دي.